السلام علیکم خوږو وروڼو او خویندو. امید لرم چې ټول به ښه یئ او د ژوند په مزو کې به یئ. ملګرو، په نننۍ ویډیو کې به در سره یو خوندوره د یو بادشاه او د هغه د اووه لوریانو قصه شریک کومه. امید لرم چې ډیره به مو خوښه شي. نو دا ویډیو در اخره ضرور وګورئ او زموږ د حوصله افزایۍ دپاره دا ویډیو لایک کړئ او زموږ دا چینل در سره هم سبسکرایب کړئ. نو راځئ چې واورو یوه ډیره خوندوره کهاني. د پخوا زمانې قصه ده. یو بادشاه و او د هغه اووه لوریانې وي. نو یوه ورځ دا بادشاه ډیر زیات خوشحاله وي او هغه خپلې اووه واړه لوریانې راوغواړي او ورته ووایي چې زه ستاسو امتحان اخلم. زه ستاسو نه یو سوال کومه. که چیرې تاسو جواب زما د خوښې راکړو نو انعام به تاسو ته ستاسو د خوښې میلاویږي. د باچا لوریانې په یو قطار کې ودرېږي او باچا پرې سوال وکړي چې تاسو ووایئ تاسو له رزق او جامه څوک درکوي. د باچا شپږ لوریانې په جواب کې ووایي بابا جان، موږ ستا رزق خورو او ستا د وجې نه زموږ دا شان و شوکت دی. دا جامه پیزار ټول ته موږ له راکړې. دې اورېدلو سره باچا ډېر زیات خوشحاله شي. نو کله چې باچا کشرۍ لور ته ووایي چې تا ولې جواب را نه کړو نو هغه ورته ووایي ما له رزق الله راکوي او دا جامه پیزار هر څه الله ما له راکوي او زما په قسمت کې چې څه هم وي نو هغه ما له خدای پاک راکوي او دا زما نصیب دی. بادشاه دې اورېدلو سره ډېر زیات غوسه شي او خپلې لور ته ووایي تا زما ناشکري وکړه نو اوس به تا ته له دې سزا ضرور میلاویږي. شهزادګۍ وایي چې ستا حکم یې بابا جان، زه خو د خپلې خبرې نه اوړم. باچا خپلو نورو شپږو لوریانو ته د هغوی د خوښې انعامونه ورکړي او سپایانو ته حکم وکړي چې تاسو زما دا ناشکره لور بوځئ او په یو خوشي ځنګل کې یې پرېږدئ چې زه هم وینم چې دې له څنګه زما نه بغیر الله رزق ورکوي. باچا د شهزادګۍ نه هغه هر څه سونه چاندي واخلي او په ځنګل کې تنې تنها پرېږدي. خو شهزادګۍ پوره مطمئن وي او په الله باندې توکل وي او هغه سوچ کوي چې کوم رزق الله زما په نصیب کې لیکلی دی هغه به ماته دلته هم میلاویږي. نو اوس شهزادګۍ په ځنګل کې یکې یوازې وي او ټول سپایان ترېنه واپس تللي وي. شهزادګۍ ځنګل ته ګوري، څلور واړه طرف ته بوټي او ونې وي او ورو ورو تیاره کېږي. نو شهزادګۍ سوچ وکړي چې ما له لرګي راټولول پکار دي چې کم از کم زه اور بل کړم نو ما پسې به د ځنګل خونخوار ځناور نه راځي او دې چل باندې به شپه هم تېره شي. نو شهزادګۍ په دغه خوشي ځنګل کې لرګو راټولولو له وځي. نو په دې کې د هغې نظر په یو جونګړه باندې پرېوځي کوم چې دې خوشي ځنګل کې وي او د هغه کور نه د چا آواز هم راځي. اول خو شهزادګۍ ډېره حیرانه شي چې دې خوشي ځنګل کې دا کور اخر د کم طرفه راغی. نو په دې سوچ کې هغه دې کور ته داخله شي. څه ویني چې یو بابا ضعیف کټ کې ملاست وي او بار بار ټوخېدلو سره اوبو دپاره آواز کوي. نو شهزادګۍ خواته منګینا بابا له اوبه ورکي او د هغې نه پس د دغې جومپړۍ صفایي هم وکړي. دغه بوډا ضعیف د شهزادګۍ نه تپوس وکړي چې بچوړیه ته دې خوشي ځنګل کې یوازې څه کوې. نو شهزادګۍ هغه ته دا ټوله قصه وکړي چې هغه دې ځای ته اخر څنګه راورسېده. بابا شهزادګۍ ته جومپړۍ کې د اوسېدو مشوره ورکړي او وایي زه ښار کې کار کومه نو زه به سبا سهار ښار ته د کار دپاره ځمه، بیا به 8 ورځې پس راځمه او جومپړۍ کې خوراک دپاره پوره سامان شته دی. سبا دا بابا ضعیف ښار ته کار دپاره لاړ شي او شهزادګۍ جومپړۍ صفا کي او خواته نیر نه اوبه راوړي. شهزادګۍ د خوراک دپاره دغه نیر کې میان هم ونیسي او جومپړۍ ته یې راوړي. شهزادګۍ چې کله دا میان پاکوي نو څه ګوري چې د یو مهي په خېټه کې 2 ملغلرې وي کوم چې کتلو سره ډېر زیات ښکلي ښکاري او ډېر نایاب او ډېر قیمتي معلومیږي. شهزادګۍ ته د خپل بچپن یو خبره وریاد شي چې دا ملغلرې د سوني چاندۍ نه هم ډېرې ګرانې وي. 8 ورځې پس چې کله بابا ځنګل ته راشي نو شهزادګۍ هغه ته ټوله قصه وکړي او هغه بابا ضعیف له 3 ملغلرې ورکړي او ورته ووایي چې سبا له ته ښار ته لاړ شه او دا 3 ملغلرې خرڅې کا او واپسۍ کې د ښار نه محل جوړولو دپاره د ځان سره مزدوران هم راوله. باقي 4 ملغلرې شهزادګۍ په خپله مرۍ باندې واچوي. نو دغه شان په یو څو میاشتو کې په دې خوشي ځنګل کې یو عالیشان محل تیار شي کوم کې چې اوس بابا ضعیف او شهزادګۍ اوسیږي. دا د دنیا له ټولو نه بهترین محل وي کوم کې چې د عیش او آرام هر قسم سهولیات وي او د نوکرانو په کیسه کمې نه وي. نو وخت تیریږي یو وخت داسې راشي چې شهزادګۍ په ځنګل کې د لرګو فیکټري هم ولګوي کوم کې چې غریب مزدوران کار کوي. مزید وخت تیریدو سره د ځنګل نه یو ښار جوړ شي او لرې لرې کلو او ملکونو پورې د
هغې نه خلک خبر شي او دا خبر مشهور شي چې شهزادګۍ ډېره رحم دله ده. په دې کې باچا ته هم خبر ورسي نو د باچا په زړه کې راشي چې آخر زه هم وینم چې دا د څوک، دا د کوم باچا لور ده او د کوم ملک شهزادګۍ ده چې د دې دونه زیات تعریفونه کیږي. باچا د سپایانو په ذریعه پیغام ولیږي شهزادګۍ سره ملاوېدو دپاره. سپایان چې واپس باچا له راشي نو دا پیغام راوړي چې شهزادګۍ د ملاقات دپاره تیاره ده، خو په یو شرط، هغه داسې چې باچا سلامت به د لوریانو سره ملاقات ته راځي. نو باچا وویل چې دا خو څه ګرانه خبره نه ده. باچا سلامت یوه ورځ سره د لوریانو د دغه شهزادګۍ محل ته تشریف یوسي. شهزادګۍ د باچا او د هغه د لوریانو په ډېر دوم دام سره استقبال وکړي او د دې دپاره یې د سونې جوړې او قسمه قسم خوراکونو انتظام کړی وي. نو کله چې باچا او د هغه شپږ لوریانې محل ته ورداخل شي نو شهزادګۍ د هغوی سره په نقاب کې ملاو شي. د محل او د شهزادګۍ د سجاوټ نه باچا او د هغه لوریانې ډېرې زیاتې متاثره شي. اخره کې باچا شهزادګۍ ته ووایي څنګه چې ما ستا د شرط مطابق خپلې ټولې لوریانې ستا ملاقات له راوستې نو ته ماته هم زما د لور په شان یې، ته زما نه آخر پرده ولیکې. د باچا په بار بار اصرار کولو سره اخر شهزادګۍ ووایي چې ټیک ده زه ځان تیاروم او واپس راځمه. د باچا نورې لوریانې خپل منځ کې وایي دا دونه تیاره خو ده، نور به ځان څومره تیاروي. دې نه بعد وویني لرې ځای کې یو جینۍ را روانه وي او په ډیرو زړو کپړو کې وي. ملګرو دا هغه کپړې وي کوم ټیم کې چې شهزادګۍ ځنګل کې یوازې پاتې کېدو وخت کې اغوستې وي. باچا ته ډېر په غور کتلو نه بعد یاد راشي چې دا خو زما هغه لور ده او باچا حیران شي چې دا خو اوسه پورې ژوندۍ ده. د باچا پرې زړه وسوځي او سپایانو ته ووایي چې تاسو شهزادګۍ ته خبر ورکړئ چې دا جینۍ را آزاده کړي. دې اورېدلو سره شهزادګۍ ووایي نه بابا جان، شهزادګۍ ته مه آواز کوئ ځکه چې زه شهزادګۍ یمه او د دې محل مالکه زه یم. ما خو تا ته ویل چې ما د رزق کپړه پیزار الله راکوي او دا هر څه زما په نصیب کې وو. پس هم دغه الله زه د کوم ځای نه کوم ځای ته راورسولم چې نن ما سره ستا نه هم ډېر مال او دولت دی. بیا شهزادګۍ خپله ټوله قصه وکړي چې هغه دې حد ته څنګه راورسېده او شهزادګۍ وایي چې دا ټول کمال خو صرف د 3 ملغلرو دی، دغه شان 4 ملغلرې دا دي زما په غاړه دي. دې ټولې قصې اورېدلو سره د شهزادګۍ نورې خویندې ډېر افسوس وکړي چې موږ په هغه ټایم کې د الله شکر ولې نه و ادا کړی. که چېرې موږ په هغه ټایم کې د الله شکر ادا کړی و نو اوس به هم زموږ داسې حالات وو. ملګرو د دې ټولې قصې نه موږ ته دا عبرت حاصل شو چې موږ سره چې څه هم نعمتونه دي دا ټول د الله له طرفه دي او په دې باندې موږ ته د الله شکر ادا کول پکار دي او دا هر څه د خدای پاک په ځان باندې احسان ګڼل پکار دي او همیشه د الله تعالی په موجودګۍ باندې یقین کول پکار دي. نو ملګرو امید لرم چې دا ویډیو به مو خوښه شوې وي. دا ویډیو د خپل ملګرو سره لازمي شیر کړئ او ویډیو لایک کولو سره سره چینل هم سبسکرایب کړئ. په بله داسې خوندوره ویډیو کې به ملاویږو. د الله په امان.